وختونه ډېر تېر شو خو دا لمحه څه بل رنګې وه د ستا په غېږ کې د لونګو شپه څه بل رنګې وه تا خدای خبر دی د چا غېږ کې په نخرو تېره کړه د اختر شپه مې ستا په یاد کې په سلګو تېره کړه هغه سرخي هغه رونق مې په نظر نه راځي زما په خیال لکه د یار سرو اننګو تېره کړه علم فن تسبیح او ژوندانه سړی وباسي مینه جادوګره د هر څه نه سړی وباسي ښه په غټو غټو جهل ګوري خو څه نه وایي غواړم دا مراد دې جمعته نه سړی وباسي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ریاض چمکني یو ځل بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضر یم لیدونکو نن مو د چمکني یو ډېر ښکلی علاقه دی اخترغلي سپوس جباو ته یایي او دلته مو اوس ناست یو عوامي شاعر عمران دیوانه صاحب هم موږ سره اوس د وخت کې ناست دی چمکني یود هم څه ځوانان دي هغه مو سره دلته ناست دی نه عمران دیوانه صاحب سره به انشاءالله خبرې اترې کوو عمران دیوانه صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام دیوانه صاحب څنګه نن سبا مو حالات څنګه دي وخت مو څنګه تېرېږي الحمدلله سور کې تېرېږي دیوانه صاحب تاسې ډېر غوښتنې والا مه دي ډېر خوښوونکي مه دي تاسې نه که هغوی دپاره د اختر مناسبت سره داسې تاسې یو غزل یا شعر داسې ډلې کومه نه به وي مهرباني زه به یو څو شعرونه وایم یو غزل به وایم تا خدای خبر دی د چا غېږ کې په نخرو تېره کړه د اختر شپه مې ستا په یاد کې په سلګو تېره کړه هغه سرخي هغه رونق مې په نظر نه راځي زما په خیال لکه د یار سرو اننګو تېره کړه علم فن تسبیح او ژوندانه نه سړی وباسي علم فن تسبیح او ژوندانه نه سړی وباسي مینه جادوګره د هر څه نه سړی وباسي نه کېږي جانانه بې له تا نه خدای ګو نه کېږي نه کېږي جانانه بې له تا نه خدای ګو نه کېږي او کومه یو ادا به د زړه نه سړی وباسي ښه په غټو غټو جهل ګوري خو څه نه وایي غواړم دا مراد دې جمعته نه سړی وباسي ځان له ژوند کړي دیوانه په چا غرض نه کړي او څه به اخر داسې دیوانه نه سړی وباسي وختونه ډېر تېر شو خو دا لمحه څه بل رنګې وه د ستا په غېږ کې د لونګو شپه څه بل رنګې وه غم دې هم ګرانه لکه ستا را سره ماته کړله زما او ستا د محبت رشته څه بل رنګې وه او پیره غلط شوې د دې کلي دیوانه دی هغه د ادم خان د ندانۍ کیسه څه بل رنګې مننه لیدونکو دا دیوانه صاحب انشاءالله نور کلام او دین علاوه شعرونه به ونه واورو نن موږ سره د خوش قسمتي دی چې دا موږ سره نرغلی دی مننه